سلام لیدونکو د نن ورځې څلور تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. لومړی یو بد خبر دا چې د غور ولایت مرکز کې ستره چاودنه شوې. په غور کې د موټر بم برید له امله ګڼو کسانو ته مرګ ژوبله غوښتې ده. سرچینو رسنیو ته ویلي چې په پیښه کې لسګونه کسان شهیدان او زخمیان شوي. د غور ولایت مقام رسنیو ته پیښه تایید کړې خو وایي د تلفاتو په اړه به وروستي معلومات وروسته شریک کړي. سرچینو وایي چې چاودنه د امنیې قومندانۍ د ودانۍ شاته شوې ده او هلته د ښځو چارو او مالیونو چارو ریاستونه هم دي چې ویل کېږي سخت زیانمن شوي دي. دوهم، لومړي مرستیال امرالله صالح په یو تازه پیغام کې ویلي چې د کابل امنیت لپاره یوه نوې امنیتي کمیټه جوړه کړې او څو واټسپ شمیرې هم نشر کړي. هغه د خلکو غوښتې که غواړي جنایتکاران ژر تر ژره ونیول شي نو دوی ته دې پر وخت معلومات ورکړي. هغه ویلي جنایتکاران دوه لارې لري، یا به ځان اصلاح کوي او یا به زندان ته لیږل کیږي. صالح زیاته کړې بې اسنادو موټر د مجرمینو په پیژندنه کې یوه لویه ستونزه ده. د ده په وینا نن یې پریکړه کړې چې دا موټر به یا قانوني کیږي او یا به یې تر درولو وروسته پولیسو یا هم د شهیدانو کورنیو ته وسپاري. دریم، د کمانډویانو له ډلې څخه سل ولسوالیو ته نوي امنیي قومندانان معرفي شول. چارواکي وایي له دغو کسانو ازموینه اخیستل شوي او له آزادې سیالۍ وروسته دغو پوستونو ته بریالي شوي دي. ولسمشر غني پرون په ارګ کې د قومندانانو د معرفي په غونډه کې وویل ولسوالیو ته د دغو کسانو په تګ به هلته ښه انګیزه، تعهد او تحرک رامنځته شي. ښاغلي غني له امنیتي چارواکو غوښتي چې د ولسوالیو د قومندانانو ملاتړ او د ستونزو هواري ته کار وکړي. دا لومړی ځل دی چې په دومره لوی شمیر کې قومندانان د چارواکو په خبره یوه رقابتي پروسه کې ولسوالیو ته معرفي کیږي. بل خوا د ځانګړو ځواکونو قومندانان وایي دا کسان د جګړو لومړیو کرښو کې خپله وړتیا ثابتولو وروسته د آزاد رقابت له لارې د ولسوالیو قومندانانو په توګه ټاکل شوي دي. څلورم، په بلوچستان ایالت کې میشت د بلوڅ مجاهدینو د پنجاب ریاست ته ګواښ کړی چې بلوڅان به هیڅکله د خپل وطن واک نورو ته ور نه کړي. د بلوڅ مجاهدینو وسلوالې ډلې په دې وروستیو کې د پاکستان په ډېرو سیمو کې د پاکستان په پوځیانو او د دې هیواد پر امنیتي ځواکونو مرګوني بریدونه ترسره کړل. دغې ډلې په خپل یو وروستي بیان کې ګواښ کړی چې د چین هیواد باید د پاکستان سره د سی پیک پروژې پلان عملي نه کړي، ځکه چې بلوڅ وسلوال مجاهدین د خپل وطن او خاورې واک او اختیار او د خپلو تجهیزاتو کنټرول بل چاته نه ورکوي. د چین او پاکستان ترمنځ د سی پیک پروژه په 2015 کال کې پیل شوې وه، خو په 2018 کال کې له هغه وروسته چې پاکستان کې سیاسي کړکېچ رامنځته، د پاکستان پوځ مداخلت د پاکستان لومړي وزیر نواز شریف له واک څخه لرې او پر ځای یې عمران خان راغی، د یو شمیر پروژو په څیر د سیپتیک پروژې کارونه هم ودرېدل. خو له هغه وروسته یو ځل بیا د سیپیک پروژې کار پیل شو، خو له یو کال وروسته بیا د دې پروژې کار ټکنی او ورو شو. وروسته یو لنډ خبر دا چې د ملي پخلاینې عالي شورا مشر عبدالله عبدالله د یو دولتي پلاوي په مشرۍ په دوه ورځني سفر ایران ته ولاړ. ټاکل شوي چې په دې سفر کې به ښاغلی عبدالله د ایران له ولسمشر حسن روحاني، د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف، د اسلامي مشورتي جرګې له رئیس، د انرژي او اطلاعاتو له وزیرانو او د ایران د ملي امنیت شورا له مسؤلینو سره وګوري.